بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته درنو زکونکو تاسو ټول تخلا خره خلاص ويم په دې هیله يم چې ټول روح او جوړ و وسي او بیا هم چمتو شوی چ خپل نوې درس فایل کړو نن اسلامي خوونه او روزنه نه هم ټولګه سلورم الوسط نه ما لسما او یو لسما پانا لولو عنوان محمد د اریکو پریکاول نن په دې لوست کې موږ څو مطلب ولول یو د حدیث شریف عربي متن با ولول د حدیث دراوي پیغام د دراوي بيو پیغام چوک دي د کليمو معنی د حدیث شریف معنی او د حدیث شریف حکمت او ګټ مخکې لید چې خپل نوې درس فایل کړو لاړ بشو تیر لوسته به هم یو کتن وکړو درنو ځکهون کوم منګه پاتیر لپاره لوست کې خیر غوخته نه ویلو حدیث مولاستلې و چې دین خیر غوخته نه ده بګي حدیث کې منګه په دې ځانونا پوکړل چې منګه هميشه نور تبيت غټي ورسو هغه څه چې ځان ته غواړو نور ته هم وغواړو او هیڅ کله خپل غټي د نورو په zarar کې ونه لټو محمد چې منګه خپل مسلمان روړته او خپل وګړو ته خیر غوښتنه وکړو او غړته د ټیور سوزه ک زمونږ دین باندې د د دې ټاکید چې د دین او نصیحه دین نصیحت ته یا خیر غوښتنه ده اوس را شو خپل نوې لوس په فایل کړو سمدا تاسو چمتو یاستې شوخي به پسند کئ نکوي او په دقت په درس ته وغوښیږئ وسرذو حدیث شریف ته ان وان باندې پوشوي ته د اړیکو پریکاول دی دا چې د اسلام مبارک دین د اړیکو پریکاول په اړه مونږ تاسو ته ویلي نن به پدې لواس کې تاسو پی پوشي زمونږ ته ملاتړ لپاره دی بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاږي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغه څخه برخه من شئ اول بحث تاسو ته تا د حدیث شریف عربي متن ولولم تاسو به کتابونو ته زیر شي او ما سره به هم تکرار کئ دا کارم کول شي تاسو کتابونو ته تا وګورئ او خط په خط کول شي خپل ګوت هم مې څه چې د حدیث شریف عربي لفظ ځکړې ان ابي ايوبه انصاري ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يهل لمسلم ان يهجر اخاه فَوْقَ ثَلَاثَ لَيَالٍ يَلْتَقِيَانِ فَيُؤْرِدُ هَذَا وَيُؤْرِدُ هَذَا وَخَيْرُهُمَا الَّذِي يَبْدَأُ بِالسَّلَامِ مُتَّفِقٌ عَلَيْهِ حديث شريف مُتَّفِقٌ عَلَيْهِ رواية كري بطير الوسطون كتاس وصنور بوشو مُتَّفِقٌ عَلَيْهِ بسماعنا يعني حديث عام بسهي بخاري أو هم بسهي مسلم رواية روايت ابو يا ابو ايوبه انصاري دا حديث روايت کړی دی اوس برا شو درا وی پیژندنه ایت ايوبي انصاري اول کی منګاول هون اصلي نوم خالد بن يزيد انصاري دی نومه نومه خالد بن يزيد انصاري دی د بنو نجار له قب일리 سره تڑاو درلوده بنو نجار بنو اولادی توي نجارم نوم دي یعنی دا د بنو نجار د قبلي سخو د اصحاب ترمنت په ابو ايوب انصاري مشهورو ابو ايوب انصاري یعنی ابو طلعت ايوب یعنی د ايوب طلعت انصاري هم د انصارو په دي خاطر ورتوي په ايوب ابو ايوب انصاري مشهور د اوقبی تدویم بيئات پر محالی د رسول الله صلی الله علیه و سلام سره بيات وکړه د رسول الله صلی الله علیه و سلام سره په ټولو غزواتو کې هم ګډون درلود په ټولو غزواتو کې په ټولو غزواتو کې چې رسول الله صلی الله علیه و سلام په کې ګډون تاو ابو ایوب انصاری هم ورسره و تدته ترڅنګ ابو ایوب انصاری د علی رضي الله تعالى عنه سرهم ناسته دا ولاړه درلوده او د علي رضي الله تعالى عنه د مجلس ملګریو ابو ايوب انصاري چې جلل القدر صحابي وو د هجرت په 15 سم کال وفات او خاورته وصارل شو داوه د دا راوي پېژندنه تاسو اوس ابو ايوب انصاري چې د احاديث راوي دی د هغې په اړه معلومات تر لاسه کړل وسبر اشو د کلمو معنا په هر حدیث کې زین کلمې شتون لري چې مونږ باید په معنا باندې ځانونه پوکړو تاسو بیا هم په دې بار خپلو کې دابونه ته وګورئ ز تاسو ته هر کلمه لولم او تاسو ته یې معنا کاو لا یحل لا یحل روا ندا حل یعنی حلال معنا روا معنا لا یحل ی روا ندا په دې معنا اي يهجر اخاه اي يهجر اخاه دا چې د خپل غرور سره اړیکی پریکړي دا چې د خپل غرور سره اړیکی پریکړي اخ يا اخي غرور توايخه اخي ينزا ما ور اخاهو یعنی خپل ور سره فوق ثلاث فوق ثلاث زیاد تدري ورس زیاد د دري ورس ثلاث 1 2 3 3 دري ته او فوق 3 يعني درو رسخه زياد يلتقيان يلتقيان ليوبل سره مخامخكيغي يعني ملاقات کوي د ملاقات سره غسل شوي القى يلتقيان ولقد ليوبل سره مخامخكيغي يريد هذا يريد هذا مخ اروی د لهغ سره مخ اروی د لهغ سره دا د کلمو معنا په دې هیلم چې د کلمو په معنا پوښوي استه د کلمو په معنا پوښوي <applause> افدندې وڅارشو د حدیث شریف معناتا دا حدیث شریف معنا وائدا ابو ایوب انصاری رضی الله عنه سخر روایت ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل هیڅ مسلمان ته راو نه ده چې د خپل مسلمان ورور سره لدری ورزو څخه زیاته موده اړیکی پریګري ګوره سمره خبره وکړي هیڅ مسلمان ته راو نه ده چې د خپل مسلمان ورور سره لدری ورزو څخه زیاته موده اړیکی پریګري یار او اوبت سره قطکړي چکه لاسره مخامخ شي نو یو لبل څخه مخ واړوي خو پدوی کې غوړه کس هغه دي چې یو بلتا لمړای سلام واچي غوړه نفر کوم دي غوړه کس هغه دي چې په بل لمړای سلام واچي ان شاء الله د حدیث شریف په حکمت کې زتا خبره تاسو ته تا نور هم واځي کومه تاسو پی خ سم پوشه دا د حدیث شریف معناوه وسرازود د حدیث شریف حکمت په دې حدیث کې څه حکمت پروت اسلام دی یو والي تولنذ اريكو د تینګا د تولنذ جوان او د ورور ګلوي دین دي. یعنی همیشت تاسو ګورئ په تیری او لستونه کې هم موږ داول وسو چې موږ باید متحد وسو او اتفاق ولرو نو اسلام د سدين شو دی یوالي د ټولنې زو اړیکو د ټینګه د ټولنې ځوان او د ورورګلوۍ دین دی د اسلام مبارک دین کې هیڅ داسې ستونزه نشته چې د حلاره ورته نه وي نو که موږ دیوبلسخه مخواړو او اړیکې پریک یا یو بلتا سلام وانه چ نو داسونځ نه هوارې سنځ د تاسو نه خفای یا تاسو زما څخه خفاستی ماته سلام نه راکوي دا خو ستونځ نه هوارې نو په ام دې اساس په دې حدیث کې محمد صلی الله علیه و سلام د مسلمانانو ترمنس د اړیکو د پریکو ول څخه ممانعت کړی یعنی تاسو به دې یو بل سره خبره اړي کې نه پرې کوي یو بل سره خبره نه خفه کیږي تاسو ترمنځ به افغان شتون و نه لري دا د حدیث شریف سو د حدیث شریف حکمت تاسو په دې خبره ځانونه پوکئ چې حدیث شریف کې مون ته محمد صلی الله علیه و سلم دا ذکر کړی وو چې مونږ سره بایعت پټول ننځو اړي کو کې همدارنګ پټول ننځوان کې او رورګال وای کې متحد وسو او هیڅ کله خپل اړیکې یا روابط پری نکړو او هیڅ کله هم دیوبل سره مخ اړاول یا هم سلام نه چاول ستونز نه هوارې پریس بیت کینو سلام مشوره او خپل ستونز حل کړو په دې اساس په دې حدیث مبارکه کې محمد صلی الله علیه و سلم د دې ارشاد کړي چې مسلمانانو ترمنځ د اړیکو د پری کاولو ما معنیات کړي او موږ ته ویل چې تاسو باید خپل منځونو کې اړیکه پرې نه کړای او سرازو د حدیث شریف ګټو هر حدیث شریف کې گاند شمیر ګټي پرتی او دا ډیره مهمه خبره ده ان به د حدیث په معنا ځان نه پوکوي ان به په حکمت ځان پوکوي او هم به په ګټو ځان پوکوي تر هغه چې د حدیث په معنا حکمت او ګټو پونوشو نوشو کولې چې عمل پی وکړو سرازو ګټوته لومړی ګټه د نور سره د اړیکو د پریکولو حرمت د نور سره د اړیکو د پریکولو حرمت یا حرامواله د هیڅ مسلمان لپاره جایز نه ده چې د شخصي او دنیوي ګټو په خاطر د خپل مسلمان ور سره اړیکې پریکي مونږ یو تم دا خبره نه خای او لازمه منه ده ضروري منه ده او جایز منه ده چې مونږ د خپل ګټو لپاره یا دنیاوی غټ یا شخصی غټ د پاره د خپل مسلمان غرور سره سوکو اړي کېپریکو ځکه دا د غرور او تکبر یو لوی نخټ کم مونږ د خپل مسلمان غرور سره اړي کېپریکو په دې معنی چې مونږ مغرور او متکبر انسانان یو او د دې ترڅنګ کچیرته زمونګه پټولونکې زمونګه د مسلمانانو تر مستغه اړیکې پریشي نو د بې دې سبب ګرځي چې زمونګه ترمنځ بوزړونې کې تخمنی او همدارنګ نفرت کینه رامست شي بلغت لتر لګدري ورځو کې د اړیکو راجوند کول حدیث کې کتابه پیات پاتی محمد صلی الله علیه و سلم فوقه ثلاث لیالې یان د دري ورزو خو ځیاته مده په دې معنی چې زمونږه اړیکه چیرته هم احيانا پریشي نو لکه تر لګه په دې دري ورزو کې باید بیرته د اړیکې راجوندېکو څنګه راجوندېکو کچې ته زمونږه د مسلمان ورور او زمونږه ترمنسکمس تون زئی نو بايت لارشو خپل او الفکر سوجوکو چې ګونا د چاوه ګنا زماوه کده حغی ورور مې لارشو د اهل علم سره مشوره وکړو دا اهل لمشوره واخلو کله چ په دې خبره پوشو چې ملامت زیم نو به تخبل ملامتیا و منم او به تخبل ورور سره په خلاصم او اړیکه راجوندیکم کچیرته ملامت بل لورې وځمابل مسلمان ور یا خور و نو په دې صورت کې حقیقت به هم په ډیره ناوړه چلن سره د خبر نه ک برات باید لار شو ورته وی چې دغه مشکل یا دغه سنځه ستاوه نو دغه سنځه په دغه لارې حل کیږي دا به هلک او اړیکه به راجوندې کو هغهم دا په دې معنی چې مونږه اړیکه پر کول باید د لري و راځهخه مده ډیره نشي د لري و راځو په ترست کې باید د اړیکه برته راجوندې شي و سرازو بلی غټه هر څوک چې په پخلاینه په یلو کړی هغه غوړه دي ګوره ټولنې کې کله کمه افغان چرامانسته شي هیڅ یو نرا رامخ... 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 مخت را مخت کېږي چې دغه مشکل حل کمیه دغه ستونزه حل کمیه د پخلاي پخلاي نه راځتا کوم ټول فکر کوي چې تر زمخ کې شم نو د زما عزت او شخصیت ته zarar راسي خنه محمد صلی الله علیه و سلم دلته ویل کېږي چې تر تاسو تر منس اړي کې پری کېږي او افغان را مست کېږي غوړه کسب هغه چلمړې پخلاينه پيل کړې هر څو چپو پخلاینه په یلوکړي هغه غوړه دي کله مونږ ترمنځ اختلاف راوست کیږي او بیا هم اقدام نه کوي ته چې دغه ستونزه هوارکو یا د اړې کبیر تر ژوندې کو فکر کو زمونږ شخصیت او عزت د خپلاندې کیږي خو نه غوړه نفر او خه کاسو څوک هغه نفر دي چپو پخلاینه په یلوکړي او همدارانګا سلام و علیکم پر مسلمانانو لازم ده چې سولره رامست کی چې د مسلمانانو ترمنځ کوم اختلاف او جګړه شتون ولري دا پمنګ لازمي او ضروري خبره ده چې زمونږ ترمنځ سولره راهمست شي نو ځکه الله تعالی پسوري حجرات په نهم آیت کې مونږ ته فرمایلی دي وانت ايفتان مین المؤمنین اقتتلوا فاسلحه بینهما کده مسلمانانو دو ډلې لیوبل سره په جګړه کې خېلوي نو ترمنز 16 او سره په خلای کړی نو دلته مونته معلومه شو چې په مونږ دا خبره لازم ده چې چیرته د مسلمانانو کې کوم ډلې یا دوه ډلې دو سره په جګړه کې خېلوي نو د حقيقه ترمنز بیت منګه 16 رامنستک نو داوه له دا حدیث داوید دا حدیث شریف کټه وسک تاسو پوختن لاره اين اوسه بس تاسو پوختنه ته جواب درکرم او کچیر ته پوختنه نه وی نو را به شم کورنای دند ته تاسو کومه پوختنه لاره اي که د دوه کسو ترمنس خفغان ډیر دوام عمومي عیاده ګناش میرل کیږي ډیر تاسو ټولګیواله پوختنه کې چوستاله که د دوه نفر ترمنس خفغان ډیر دوام عمومي عیاده ګناش میرل کیږي دقیقاً او دا غنح مېرل کیږي زکه په حدیث کې محمد صلی الله علیه و سلم مونږه مانی کړو کستا سټرمانس خفغان راماس کیږي نو د درې ورځو ترماس د اړي کبیر ته با ژوندای کی او په خلای نه بیت تر سره شي نو کچیر ته دوه نفر په خپل منځونه کې خفغان لري یا هم اړي کې پرې کړی نو دا نشکوله چې د درې ورځو خډیر داوام عمومي کیږي ته ډیر داوام عمومي دانه فر گنہگار دي او گنہکار شمیرل کیږي وس رازم تاسو ته کورانه دنده در دا کوم تاسو به ما ته وایي چې د اریکو پریکول کوم زیانونه لري کچی ته پټول نه کی په د منګه پخبلوانو کې په دغه ټولګي کې چې کومګه یو بل سره اړيکو داسمره زیانونه مونږ ته اړي په دې عربه پخبلو کتاب چو کې ولیکي په راتلون کې لوست کې به ز ستاسو سره د خبره بیا واره تاسو ټول څه खाम ننن کمپې دی هیلم چې نن لپاره به محمد د کړې وی او د ډټر سنگ د خار اتلون کده لپاره ډیر زیارو باسي او خپل درسونه په خډول ولولای زمونږه د نن ورځ لپاره هم دلته پاتې رسیدي تر بل ولست پوري تاسو ټول په پا پکا کلاس بارم د بل ترس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو